د مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو خواله لري در نوریدونکو یو ځل بیا افغان سوداګرو ته په پاکستان کې د ستونزو جوړولو مسله را یادېږي او بل اړخ ته بیا دا وایي چې نن تر ډېره حده پورې ښایي افغان سوداګرو ته ګټې ورسوي. نو موږ نن پر همدې مسایلو بحث لرو چې د افغان سوداګرو لپاره څکه په پاکستان کې د فبروري تر لومړۍ نیټې پورې باید افغان سوداګر ټول خپل تیریدونکي مالونه باید په کانتینرونو کې تیر کړي او په کانتینرونو کې وي او باروړونکي موټر باید لټونکي وسیله هم ولري. دا مسئله افغان سوداګر لږ څه ناڅه اندېښمن کړي دي او د دې ستونزې د حل غوښتنه کوي او دا هم وایي چې پاکستان هر کله افغان سوداګرو ته د دغه ډول ستونزو په جوړولو باندې یو ډول فشار راوستی ده چې حتی د سیاسي فشار مسله هم دلته یادېږي. پر دې به هم بحث وکړو او د دې تر څنګ به بیا د کور دننه د افغان سوداګرو او صنعت په برخه کې چې کومې ستونزې او یا هم لاسته راوړنې لري پر دې لاسته راوړنې لرو پر دې به هم انشاءالله چې بحث سره وکړو. په بحث کې لر سره میلمه ده کمینزاده صاحب چې د افغان سوداګرو او د افغان صنعت په برخه کې چې کومې ستونزې دي په هغو به انشاءالله سره بحث ولرو. کمینزاده صاحب ستړي مشي ښه راغلاست. ډېره مننه اول ستاسو ته او د کابل تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام تاسو ته بیا بیا ستړي مشي. اجازه راکړئ د پاکستان له مهرباني. افغان سوداګر تل شکایت کوي چې پاکستان هر کله دا کار له افغان سوداګرو سره کوي بیلابیلې پلمې. ستاسو په نظر اصلي علتونه څه دي؟ د افغان سوداګرو د غم د نه خوړلو مسله د افغان حکومت له لوري که نه دا د پاکستان عادت شوی ده؟ نو عادت باید هر کله تکرار شي. زه داسې فکر کوم چې د زیات وخت نه د هغې وخت نه چې پاکستان جوړ شوی د دې سره یوه وسیله ده. هغه وسیله دغه ده چې دی په دې پوهیږي چې موږ یو محوت په خشکه یو هیواد یو او همدغه د ترانزیت مسله یې که د داود خان و که د ظاهر خان وخت و که د داود خان وخت و او که بیا د نورو حکومتونو د خلقیانو پرچمیانو و بیا وروسته د مجاهدینو په هر ترتیب هم داسې راغلل ته دغې ننه د کرزي صاحب حکومت و بیا د نن حکومت دی په دغې ټولو کې دغه ستونزې مشکلات مشهودې وې او همېش یې دا د یوې حربې په ترانزیت د افغانستان یې د یوې حربې په شکل په افغانانو باندې استعمال کړی او همدغه به پېشوار وویل هر ځه به چې دوی غوښتل په کت ترانزیت به بند کړه یا به لاره بندوله یا به څه تر څو بیا خو دغه په دغه تېرو پنځو کلونو کې یو تحول چې راغی هغه دا و ګرچی جناب کرزي صاحب هم د دوی سره ډیر هغه وکا په وار وار د مجلسونه ورسره وکل اما هغو یوه لاره ونه که پاکستان حکومت نه غوښتل ډیر زحمت یې وویست په دې کې شک نشته. اما کله چې د نوی حکومت راغی دوی بیا یو بل کار وکړ دوی یو بل کار دا وکړ چې دې ته متوجه شول چې تر څو د منځنۍ آسیا سره او د چابهار سره او دا د ورېښمو لار چې ده او د لاجورد لار چې ده دغه لارې لږ لږ سرسکه شوې تر ټولو نه چې ډېره ښه شوه هغه د چین نه د ترین تګ او راتګ و با وجود دې چې مصرف د اموالو زښته زیات دی نسبت به کراچۍ اما دا ډېر ښه شو. اوس یو بل رقابت چې ایجاد شو هغه ښه والی دا دی کله کله خو هغه دا دی چې هلته چابهار راغی په چابهار کې اوس امریکایانو ته اجازه ورکړه نویې تقریبا یوه هفته مخکې زه د رئیس د بانک سره په دغې مسله چې موږ د پیسې نه شو لیږلی ځکه که د چابهار د لاره کوم مال راوړو نو هغه هلته بیا خلک ډارېدل خارجي کمپنۍ چې موږ هلته نه شو وړی ځکه ایران په تعزیراتو کې دی. نو فکر کوم په دغه تېرو یوه هفته کې د افغانستان بانک رئیس په هاند او هڅو هغې دا اپرووال اوس د امریکا د سفارت نه فکر کوم اخیستی چې هغوی یو لیټر ورته ورکړی دی چې وروسته د دو که افغان تجاران د افغانستان د پاره مال په چابهار راوړي دوی په تعزیراتو کې نشته مشکل نه دی پیسې به له ستونزو سره او دا نه مخکې کېږي. دغه شی اوس هلته ګوادر به یې مخکې کړو ګوادر یې مخکې کړو یو ښه رقابت ایجاد شو. بل رقابت چې ایجاد شو د منځنۍ آسیا د هېوادو سره او د واخان کوریډور باندې اوس کار روان دی چین تقریبا تر هغه پورې تر کایغره پورې د دې ځای پورې تقریبا اوس په ټرین کار شروع کړی په دغو ټولو مسایلو دوی خبرېږي. اوس زه فکر کوم چین د دنیا فابریکه ده. موږ اکثره وخت زه به درته ووایم د غونډې دنیا شپېته فیصده بلخاصه د افغانانو شپېته اویه فیصده مال ټول د چین نه راځي
نو زه فکر کوم دا ټریننګ هم زه تیره موده کې چین ته تلل غوا د حالات اوس ډیر ښه شوی ترین راځي په دوله سروازو کې راشي حتی په دغه پروژه کې کار وشي دا پروژه یو وسیله کیږي د ایران سره چې ونی کړي کمیټه سره دقیقا چې دغه لاله د بدیل لاله به د افغان سوداګرو لپاره سکه نهایتا موثر وسی خو ځینی کسان به وایي چې چابهار بندر بدیل نشي ګرځیدلای دی کراچۍ او یا هم د اټس کلا داسې نه ده زګه چې د دې ظرفیت ډیر دی نه نه دا ظرفیتونه ګوره اوس چې څومره پاکستان سختی راوړي هلته ظرفیت ایجادي داغه کې پاکستان ډېر نقص کو او دی ډېر هوښیار دی دا کار به هرګز هم ونه کړو ته ګوره چې په دې کال کې نور کله به هر شپږ میاشتې په دغه اتلسو کلونو کې چې زه دلته تجارت کړم او صنعت کړم په هرو شپږ میاشتو کې د مو ټول صنعتکاران او تجاران د ما بازار وي په هر کال کې په هر اتلسو میاشتو کې په شپږ میاشتو کې اتو میاشتو کې به پاکستان یو وری لاره بندوله دا به چې بنده که اوه زره او شپږ زره کنټینر به کړو چای کې ودرېدل د دې به درې نیم څلور سوه میلیونه ډالر ډیټینشن او ډیمریج به دا شان به په جوب کې واچول خدا به د افغان ولس د هغه نه ختل اوس اوس د موږ تجاران او سرمایداران ډېر هوښیار شوي دی مالونه اکثره را راسن په دې کبله لار هم نه لرله هغه وخت موږ مجبور وو چې د دې لارې نه استفاده وکړو اوس بله لار لرو د ترکیې نه اوس مال ټول هیڅوک په دې نه راوړي اکثریت مثلا د هغه نه د روسیې نه خو هېڅ کول د دغو ملکونه خو مو د چین نه دا مال دا اوس زه خپله شي دلته درته ناست یم د ما که لس کنټینر په کراچۍ دي چې شل کنټینر مې په حیرتونو دي چې د زه خپله ګوره عملا د اوس ما تقریبا شپږ واته کنټینر په حیرتونو کې پراته دي او را روان دي په دې خو دا داسې دي چې خو اوس تاسو د یوې بلې مثالې ته راغلي چې وایي چې پاکستان د ریفورم رولي په اول د فبروري کې زه خو داسې فکر کوم چې دغه یو کار له بعده مرغه لږ څه ته به حقیقت ته به نظر وکړو ځینې کارونه چې پاکستان هم کوي یک ریپورټ کې مې داسې رولي په غونډه دنیا کې به ته ونه ګورې چې داسې باربري موټر رسي لکه په افغانستان کې چې دي چې صاحب بور کړی وي لس متره یې پورته کړی وي په دونډه دنیا کې دا رقم ترانسپورت نشته معیاري کېدو خواته په ټوله دنیا کې چې ترانسپورټونه دي په ایران کې به ونه ګورې په پاکستان کې په پاکستان کې دا مصیبت شته په هند کې به ونه ګورې دقیقا خو پاکستاني لارۍ چې هم راځي به همدغه حالت سره دي اوس د پاکستاني لارۍ به هم داسې وي کله کدی منځنۍ اسیا ته تیریږي دی په کنټینر کې تیری شي فکر کوم د پخوا په پرتله په دې کې موږ باید یو احساس د ما د ټولو افغانانو نه د ټولو تجارانو نه د افغانستان د دولت نه د پارلمان نه د ټولو وګړو نه بده هیله ده چې ځان ډېر کمزوری احساس نه کړو لکه په خوا چې کوم کمزوریانې موږ لرلی د کمزوریانې دا نه در ته امزای حکومت نه وایم چې دا پلانکي حکومت وکړي دا د افغانانو کار دی که په پخواني حکومت کې وو زموږ مشران دي که په اوسني حکومت کې وي مشران هم دي یو ذهنیت ورسره پیدا شوی که راتلونکي حکومت هم راځي یو ذهنیت د افغانانو سره اوس پیدا شوی دا نن یو سړی بېکاره دی سبا وزیر دی دا همدا افغان دی یو پلان یې ورکړی دی دا همدا افغان دی خو الحمدلله اوس چې ګورې دغه ذهنیت افغانانو که پیدا شوی چې خپلو پښو روان شي د ذهنیت په خپلو پیدا شوی چې موږ اوبه ارزښت لري دا ذهنیت په دې کې پیدا شوی چې موږ ښه مدني زیرمې لرو دا ذهنیت د خلکو سره پیدا شوی او دغه ذهنیت به ورو ورو په راتلونکي کې به انشاءالله پراخیږي کله چې پراخیږي انشاءالله د موږ د هیواد سره چې څوک دښمني کو هغه هم د ټکو ته متوجه کیږي چې والا د افغانان ځوتي پوه شول افغانان هغه خلک نه دي چې پوښ هم په یوه ډله باندې ته هغه زغلول په هر ترتیب ورو ورو به انشاءالله د ذهنیت رسي د پاکستان دغه هڅه یا دغه کار ګټې څومره او تاوانونه یې څومره لپاره افغان سوداګرو ته تاوان خو به د تاوانې په یوه صورت کې دا دی چې کان موږ له ام توانیم زر ته خایم نقصیم در ته خایم توانی د دې چې موږ زیربنا ختموي زکه د هغه معیاري وزن نه موټر ډیر بوري مثلا 50 ټنه 40 ټنه ګوره موږ یو موټر ونیو یو سل شل ټنه تیګه په کې کوچو کوه د پاکستان راتلا یو سل شل ټنه دا غواردک صاحب به موږ نه پیګم راو کی موین وو په دې وخت کې د وزارت مالی موین وو پدغه وخت کې موږ یو موټر ونیو یو سل شل ټنه دی په کې بار کړی و ګوره دا خو زموږ زیربنا ختموي دا غره کوم وزنونه د افغانستان د پوره خنډي وخت کې ولاو ک د زخپل راولم کې تجار وروړي هر څوک چې وروړي دا ښه کار نه دی دا د افغانستان په ګټه دی بل نقص یې دا دی چې مثلا یو سلای سل ټنه وزن وروړي او خو 25 ټنه وزن وروړي کرو بل واسو تی ورتا د تبل کرو او وګور مرو به موټرونو د وسایتو لک زیاتیږي لک کرو به ورتا کامه پوتې کیږي مستهلکینو باندې مستهلکینو به نه بلک څه تاثیر ولري خو مستهلک هم څه تاثیر ولري زه فکر کوم دا زیات تاثیر ونه لري
ځکه چې ځنې کم مواد دي چې ډېر پکې باریدای شي خو ښه والی دا دی چې بیا به د دې شان به نه خرابېږي په دغې بلټۍ کې چې اکثر مال رسي دی موږ ټول تجارانو صنعتکاران زما بازار وي هر یو چې راشي پنځه کارتنه شپږ کارتنه مال د دې ټوټې ټوټې شوی وي یا ضای شوی وي یا لیک شوی وي یا خراب شوی وي که هغه حساب کړه هغه که حساب کړه بېرته مغه دو پنځه یکسي شول پوه شوې نو زه فکر کوم چې په دغې برخه کې ځکه داسې ترانسپورټ زه د دنیا ګوټ ګوټ ته مې سفر کړی په هیڅ دنیا کې داسې ترانسپورټ نه دی مو لیدلی لکه د افغانستان کې چې ته وینې اوس یعنی موږ دغه معیار ته باید ورسیږو د معیار ته باید ورسیږو دا یو وخت ده آیا چې موږ اوس ځان سره برابر کړو او کنه منظور مې دا دی چې ما خو یې دواړه نقصونه او ګټې درته وویلې نقصونه مې دا درته وویل چې یو سړی که شل ټنه مال پنځه ویشت ټنه معیار دی چې باید راشي دېرش ټنه نو یا دېرش ته پنځه دېرشو ټنو اوس یو سړی که پنځوس ټنه بوري وي خو دا خو بیا موږ زیربنا هم ختموي د مو سرک ختموي د مو ګوره خطرات زیاتوي د موټر چپکیږي مال چې موږ راوړو هغه خرابیږي حتی بل یو بل کار کیږي چې هغه همدا کیږي چې د غلو ته په وزارت مالیه کې په نورو ګمرکاتو کې هغو زمینه دی فساد هم ورسره مساعد کیږي ورته وي ګوره دا په دې موټر کې پنځه ویشت ټنه خو ته زیات مال نه دی ورغلی در حال کې د پنځوس کې اچولی وي مالیه او محصول د پنځه ویشته ورکوي نو دا یو رپور به هم راځي دا شان کله کله ځای شان وي یو څوک یو څه کو هغه د سړي په ګټه تمامېږي مثلا ګوره دغه دواړه کارونه چې پاکستان کو زه اوس درته وایم دا د افغانانو په ګټه دي زه درته علمن ثابتوم یو ده که دی دا کار کو نو عملا د موږ سره یوه وسیله شته دی موټر هم داسې بار روان وي روان وي تر تاجکستان او ازبکستان او دغو ملکونو پورې موږ هم دا وسیله استعمالولی شو بالمثل کار کوو دا یو هغه معیار ته بیا موږ رسېدلی یو چې مثلا هلته یې ویلي دي کنه ټول تېرېدونکي مالونه باید په کنټینرونو کې وي او د دې تر څنګ باروونکي موټر باید لټونکي وسیله هم ولري که نه بیا موږ دغه معیار ته رسېدلی چې د پاکستان دغه موټرو ته بیا ځواب ویي ګوره زه یوه خبر درته کوم ما مخکې درته وویل و کاند استونزمنه ده درته مو ویل چې ستونز ده د افغانستان ترانسپورت هغه معیار ته نه رسیدلې لکه د یورپ ترانسپورت چې دی دا وسیله چې دی غوړي د وسیله هم ډیره سخت نه ده دا وسیله هم د سیاسي ارزان دي مثلا په چین کې چې مو لیدلې ډیره ارزان دي په 500 سالور 300 300 ډالر مثلا د وسیله خستل کېدای شي آرام خستل کېدای شي چې مشکل نه وي پکې په هر ترتیب یو سړی د موټر ته خسته شي اول کې سړي تل سخت کوي اما که څومره دای مشکلات وروړي ګوره هغه یو سړی چې اوبه واخلي هر ځای ته لاسی چوي آخر د دې هڅه کو چې دغو ګند نه ووځي افغانان په دې ګند کې یوه پیړۍ پراته وو یوه پیړۍ اوس ما مخکې هم درته ویل چې افغانان په دې کوشش کېږي ولو زه هر حکومت کې وي دا ځان باید د دې نه وباسي او ګوره مشترکې ګټې هغه شروع شوي ازبکستان اوس کار شروع کړی ازبکستان وي زه هند ته لار غواړم ملکونه غونډه د دنیا تغییر کړای په خانه دنیا نه ده نور کله خو یورپ نه وو اوس یورپ کې د ویزا نه ده پکور دغه پرهنګ ورور نور دنیا ته او نړۍ ته امریکا ری انتقالیږي دغه د منطقي هوادونه دا ټول لاس په لاس سره ورکوي او دا د ځان د ګټو لپاره مثلا د ترکمنستان دا اوس غواړي د افغانستان د لارې نه د چین سره وصل شي خو کله چې وصل شو چې وصل دي د یورپ سره وصل دي ایران وصل دی ترکیه وصل دی یورپ سره په کاتګه د افغانستان د والی کاپوته ده دوی ته د ګټو د رسیدو تر څنګ د افغان حکومت افغانان د ګټه هم ګوره خو کوم به سعید کله کله چې سړی سهار غنغه نه دی د قان د خو یو ډیر عام اصطلاح ده غنم خو یو قیمتي شی ده په شینی تخم خدا کا تخم یو کول ورسته په لاس وروړي دا معلوم نه دی چې آیا وچکالی پیریزی که څه کړي تا وکړل اوس د موږ دا تخم موږ او تاسو کوشش کوو چې اوس لارې وصل کړو چې څومره هلته فشار باندې رسي موږ به دلته کار ګړندی کېږي کله چې د کور په آینده کې به ممکن څلور پنځه کاله وروسته به افغانان د دې مصیبت خلاص وي او بیا به وروسته د پاکستان څخه بله وسیله هم نه وي دغه مسله پاکستان هم دلیل ښایي ولري چې زه نړیوالو معیارونو ته د رسېدلو لپاره څه هڅه کوم که نه ځکه چې نړیوال معیارونه د ترانسپورت همدغه دي چې دغه ډول باید وي خو په ځینو نورو مسایلو کې مثلا د انارو د میوو خصوصا د انارو او د انګورو په وخت کې تاسو به دقیقا په یاد اوسئ چې پاکستان طرفه لوړه کړه
خورا زیاته لوړه کړ او دلته افغان سوداګر له خورا زیات ستونزو سره مخ شو میوه انار او انګور د تورته نور مسائل خصا شو په افغان بازارونو کې او په ډیر تاوان خرڅ کړ دا نو بیا پاکستان څه دلیل درلودلی شي په دې برخه کې هم څه خبري روان دي یعنی پاکستان بیا هم کثیر کلونه لارې بندولې د ځل بیا لارې نه بندوي د ځل طرفه لوړوي ګوره دا وسیله چې دوی طرفه لوړوي په دې کې شک نشته وکان د موډه تجارت د پاکستان سره د میويشته خود د څلور چنده چې تجارت زموږ سره دی دا ګوره دا اوس نه دی د دې ټول بدم جونې رومي دل تر روان دي د دې ټول میوي روان دي کلایر روانه ده مولټای روانه ده او امیر روان دی ډیر میوي چې د اوس وګری په مارکیټ کې ټول پاکستاني سبزیجات روان دي د ټول روان دي دویم روان دي دا څه نه دی خو په ترتیب دوی هم زیان ببینی مگم زیان ببینی گره پل تولیدات دی پاکستان اگه میار تا ندی رسیده لی چه زده طول و هوادوال تا وایم چه دی پا انترنیشنل نالایوال مارکیت که خپل که نالایوال مارکیت خپل که زکه الته پا مقابل که هند دی الته پا مقابل که نور ملکونه دی پا مقابل که بنگلادش دی پا مقابل که چین دی پا مقابل که دی پارست کانتری یا دی شرقی آسیا و دغه هیوادونه دی چه هغه دی هم تولیدات میاری دی مثلا تا پاکستان پا دوبایی که پا میدلیس که پا هیچ ملک دی پاکستان حتی چه و نیوینی بی ارخت مختی و اغا وستول چین و نیو دی تا بهترین مارکت افغانستان او منزنه آسیای و دونه نو بیا منگه کولی شو چه پاکستان بانده بالمثل فشار را ولو ترسو مون پا امان که پاتی شو که پاکستان دست یا هواد بانده تولیدی کم دی افغانستان پسیر فشار را ولی پاس احساس و وقتونو که جدی میو او دانو وقتو سی بیا مون خدا کار هر کله کولای شو مونږ مثلا پاپړو جنگانین رانیولې بیا تر میوه تر سبزیجاتو تر وریجو تر غنمو دا ټول باندې کولای شو چې فشار راوړو بل مثال او پاکستان اړکو تر څو پر مونږ باندې فشار را نوړو دغه سیاست مو وری نه دا ګوره داس نه چې دا سیاست خو ما درته وویل دی یو څه په مخ کې وختو کې نه واقعا ستونزمن و ګوره نور کله به د اوس جوړه به پاکستان بند که لار به بنده شو دلته به یو بوجه وړه دیرشو زرو روپیو ته یا دریزرو روپیو ته وختل اما اوس ورو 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 په تدریج سره څومره چې پاکستان ما درته عرض وکړه څومره دی سختی را ولی په همغه اندازه باندې موږ مجبورکیږو ګټې موږ ته رسي ممکن په معاضر حالت کې موږ نقص وکړو خو په آینده کې موږ مجبورکیږو ګوره مارکیټ پیدا کیږي د اوس که پاکستان تورخم خلاص کړو او در طول مریضان هلته ولاړ شي نو دلته هیڅوک شپهخانه نه جوړوي ځکه رقابت نشي کولی اوس چې ګورې ګوره وس پر وس شپهخانه زموږ مایه معیاري کیږي دا ځکه چې هغه لاره چې دوی بنده که دلته مارکیټ پیدا کیږي که چکر تقاضا پیدا شوه عاجل خلق سرمایه گذاری که یعنی سرمایه گذاری که دا ځینې ځینې شاهان دي چې موږ هیوادوالو ته په یوه طرف ته چې ګورو ستونزه ده بل طرف ته چې ګورو بیا ګاټیم لري یا ویلات خیدا اوس چې مونږ د فتن انان د بالمثل عمل توانایي ونه لرو هم د مسله ده چې مونږ تقریبا نور بدیل بازارونه یا افغانستان لپاره څنګه دی پیدا کړی تاسو د غنمو د وړو مسله ویلې اوس تاجکستاني او ترکمنستاني وړو تقریبا د پاکستان د وړو مخې نیولې ده یعنی مونږ بازار پیدا کړای ده او به کې هغه تولید مو پیدا کړی ده چې مونږ ته رسیدنه وکي نو آیا یو ستراتیژي خیدا اوس چې ورو ورو مونږ په وړاندې لاړ شو تر څو مونږ مستهلکین هم تر زیان اندران شینو دام علت بوی او گویوا بلا خبر زه تکم چې دا د ټول هوادوال زمو غاروی مو ولې د معیاري شیان د بیرون نړۍ نه نشوارې دا ولې علت دا دی چې د غو ترانسپورټیشن کاست یا پیسې د ترانسپورټ د کراچۍ نه تر کابل پورې دا تقریبا 5,500 ډالر دی و 25 پټه وای د 40 پټه کنټینر قیمت راځي ټول چې دا 25 تنه وزن پکې لري په مقابل کې بدل مال د پاکستان هغه 50 تنه باروي په غي باندې مثلا رچی یو نیم لک یو دوه لک کال دوري یعنی ګور ترانسپورت اوس کدا معیار ته پاکستان وروي څه فکر کوم د پاکستانی جنس په افغانستان کې څوک وام نخلي ځکه چې د دې قیمت ملوال شي موږ 25 تنه نه بیا زیات نشو وراولای کله چې 25 تنه بار نکو دا ترانسپورت کاست تقریبا زوتی مساوي کیږي
دا چې مساوي شو نو بیا څوک خدای ویلی دی چې د پاکستان مال وخت دی ولې به د مالیزیا او اندونیزیا او د چین او د نورو پیشرفته ملکونو نه نخلي ځکه چې دا یګانه مال چې په مارکیټ کې اوس د پاکستانی مال وینه هغه علت دا دی چې قیمت یې لوړ دی قیمت د چین د مال نه لوړ دی د هند د مال نه د فلپین او د بنګلادیش او د ویتنام د ټولو ملکونو نه لوړ دی یګانه علت دا دی چې په ترانسپورټ کې قیمت یې ټیټ راځي ځکه چې دوی دوه چنده وزن پور موټرونه پورته کوي او ماغه وزن خلی موږ که شل تنه وزن ولرو که دېرش تنه وزن ولرو که شپږ دېرش تنه وزن ولرو د کراچۍ نه هغه نهایت په یوه کنټینر کې شل تنه پورته زیات وزن ته نشي اچولی په انټرنیشنل مارکیټ کې په څلوېښت فوټه کنټینر کې پنځهویشت فوټه زیات پنځهویشت تنه زیات وزن اجازت نشته خو دلته پنځوس تنه هم راچوي بناً دا هلته دا دی چې موږ خود په خود دغې عمل د پاکستان موږ تړلي وو په پاکستان پې په پاکستاني تولیداتو پورې اوس که دا کار به وکړو درې چنده لس چنده به دوی ته خصیصه یعنې دا خو یوازې پاکستان د افغان سوداګرو لپاره څکه دا طرحه جوړه کړه بله موږ افغانانو څه کړي دي د پاکستاني سوداګرو لپاره څکه د پاکستاني موټرو لپاره څکه همدغسې طرحه په نظر کې دا ګوره زما یو ګیله یو کار چې دی موږ افغانان د ځان کله کله ډېر ضعیف احساسوي د دغه فرهنګ نه باید راووځو د دې تزارو د فرهنګ نه راووځي ګویا په زارۍ دی ولو کې څوک پرېږدي بزنس تاسو یو چای دی چې ته چاته مه وایې چې د خدای وګوره از ما مال واخله اله زارۍ ورته وکړي نه یو ورته چې مو مال سره رقابت مکه په بزنس کې دا فرهنګ نشته بزنس کې دا فرهنګ نشته څخه مال دی خرج کې کیفیت دی لوړ کې او مشتری راضي وساتي ته مال بخرچي مدغه مو اوس د میو بزنس دی موږ د پاکستان تمیش تزارو کې خیر لاره خوشی که خیر د لاره خوشی که هغه وی چې والله خیر هغه می پیدا کړی دی اس سوالګر زتینو بس تینګه که دغه د سیاست ګوره د افغانستان لپاره زهر قاتل و خود دا و د سوي چې ګوره وروره تاسو موږ د همسایه هوادی به وندای هواد می فهم نو سلاري مهم لرو مو خوښ یو چې که د وروړۍ په فضا کې سره ژوند وکړو که د دښمنۍ په فضا کې ژوند کوي چې موږ مال نه راپرېږدي خو موږ مې تا مال نه پرېږدو نو اقل داسې یو څه شی باید وشي چې پنځه یو لس روپۍ د دای واخلي پاته خو دې موږ ته هم راکړه اوس افغان سوداګرۍ خونه هم همدغه وایي چې دغه ستونزې حل لاره باید وموندل شي تاسو ویلي چې دا ټریډ هله پورې که ستونزه هم وي افغان سوداګرو لپاره څکه د لنډې مودې لپاره څکه ولې ګټې یې بیا د افغانانو لپاره څکه ډېرې دي خو ګټه به یې هغه وخت ډېره مؤثره اوسي ډېره محسوسه اوسي چې افغان حکومت افغان لوری هم همدغسې بالمثل عمل وکړي دا نوې چې زما کانتینر به زما مالونه به په کانتینر کې د شلو تنو په اندازه ځي خو دیده به بیا هماغه لارۍ د پنځوس تنو په اندازه زما پیشنهاد د افغانستان حکومت ته او د افغانستان خلکو ته دادی که دغه ریپورم پاکستان رولی دا ریپورم باید موږ هم راولو داسې راولو چې اجازه ورکړو د تجارت مخه ونه نیسو که دی موږ د تجارت مخه نیسي موږ هم د منځنۍ آسیا کې مجبور یو بالمثل عمل وکړو او دا د ټولو هیوادونو حق دی مسلم حق دی نړیوال معیارونه هم دادي قانون بیا څه قانون هغه قانون خو دا نه وایي چې ته یې چلار بنده که ترانزیت دی ډبلیو ټي او دی او دا ټول دی موږ چې ډبلیو ټي او امضا کوله یو مخالفین د ډبلیو ټي او د افغانستان صنعتکاران وو زه ولاړم پارلمان ته د خپل د رئیس د پارلمان هغه وخت د کمیسیون د اقتصادي مشر وو خاص مې ورته وکړو چې د ډبلیو ټي او ما امضا کوئ اما متاسفانه دوی امضا که چه امضای که از دیپ خاطر امضا که چه پاکستان باز موگ لاره بیانه بندیوی ما ویل گوره ما که ویو خلکو نکوی اوز او گوره دبلیو تو ایم پا موگ امضا که دی موگ صنعتکاران لاس کلک بانده و تارد وی چه موگ تارو پا پرتکوی یه دبلیو تو افغانستان متاسفانه گوره پینزل از شپار از کالا دی آی ام اپ کار شو آی ام اپ دست وایی آی ام اپ دست وایی آی ام اپ پای سبسایدی ماور کوا پلان کای ما کوا دا آی ام اپ چه ورک شو وست وست دبلیو تیو را گئی وست دبلیو تیو خود پاکستان لپارس که هم دن و پاکستان بیت سنگ طرفه پر افغان سودا آغا دیر آغا دیر دخلی خلق دی آغا دیر اخپل نور دست سیستمونه یور کردی چه دا خوند دنیا تا وست کنات ورکاولیشی واقعا گره پده که یو خبر برساوکو که تجار دی افغانستان دی که صنعتکار دی افغانستان دی اغه ظرفیت برخوردار نه دی چې د عصر تقاضات جواب وایي که ګوره حکومتونه هم دی د افغانستان حکومت هم چې دی په د تاریخ کې چراغلی د اس حکومتونه نشته چې دی د افغانانو خواستو ته د نړیوال وصولو په چوکاټ کې جواب ویلی وي حکومت کې ظرفیت نشته
ځکه خو جامعه جهانی وی چې ما 2.5 میلیارد ډالر به ظرفیت سازی ولګول خو ته تر اوسه پورې ظرفیت نشته ځکه هغه تحصیل چې نور ملکونه یې کو حقیقت ته یې موږ ورونو خویندو نه دی کړی هغه چې څه یې وکړو هغه هم د بیکارۍ د وجې د سوال په روپیو خپل وطنداران هم ټرینینګ کړل ولاړل ورڅخه ټول یورپ ته ټول په بهر کې غرق شول څو څه وشول څو څه وشول د دې بې توجهۍ په نتیجه کې چې موږ ونه شوی کولای چې خپل هغه کادر علمی کادر چې سوال په پیسو ټرین کو جاپان کې جرمني کې ډېر ځوانان خويندې ورونه زموږ ټرین شول متاسفانه غند دي و درس کول اوس موږ د دغه ډول سازمانونو غړیتوب لرو استازي لرو چې حالت د افغانستان نمائندګي کې مثلا د دبليو ټي او په برخه کې موږ استازي لرو آیا دغه ستونزې حالت څېړل کیږي زموږ استازي حالت د سازمان مشرتابه ته یادوي او کنه مادر ته مخکې وویل دا هیڅ امکان نه لري ځکه چې د دوی دومره مسلکي کسان لري نورې داسې حربي دي وي دا خو مو نه دي کړي مثلا په کراچۍ پورټ کې چې ته ورته ووایې چې ولې د کراچۍ پورټ کې داسې کې دوی دومره هوښیار دي چې کراچۍ پورټ یې روسان یوې شخصي کمپنۍ ته په کرا ورکړو او هغه یې دی د خو کنټرولېږي چې ورته وایي کراچۍ پورټ یو هغه شخصي کمپنۍ ده پرایویټ سکتور دی زه خو په کنټرول نه لرم داسې یوه بڼه جوړه کړو دوی ډیر بل خلک دي مثلا لکه اوس که ډیره سختي پیرو ولې هغه په یو چاته پیجوره ورکوي د تورخم وی یوه دا خو پرایویټ سکتور دی هغه خپل بزنس کو موږ پیجوره ورکړی موږ هغه دا کار کو یا ترانسپورټونه دا کار کو سخته کار نه ده چې افغانان هم ونه شي کولای کنه نه یعنی زه داسې فکر کوم چې یو څه چې نقص لري یو څه چې که څوک دغه حربه پاکستان په موږ استعمالوي چې دا موټر به موږ داسې کړو په دې کې دی ته موږ نه ډېر نقص لري زه دا درته ثابتوم په هر میز کې هر څوک کې موسه کېني دا ثابتوم یو نقص نه دی چې پسته پاکستانی مال په افغانستان کې خرڅ شي ځکه چې قیمت بلوال ولاړ شي په هغه صورت چې افغان حکومت هم همدغه بسل تر هغه افغان حکومت که افغان حکومت په پاکستانی مال باندې چې د پاکستان نه موټر رسی د ټول یو قانون په ټولو تطبیق کو بیا نه تجار خساره من کیږي نه صنعتکار ځکه چې ټول موټر به 25 ټنه وزن راوړي هر څوک کوي کړي وکیل موټر وي کړي صنعتکار موټر وي کړي تجار موټر وي 25 ټنه وزن به راوړي کړي مالیزیان هم کنټینر راوړيږي 25 ټنه په 40 فوټ کې به وزن وي کړي پاکستان هم راوړيږي په دې کې پاکستان باره بازنده دی بازنده ځکه دی چې د دې کرا لوړيږي د دې مارک هغه قیمت لوړ دی نسبت افغانستان ته خو پر د دې یو بل څه کوچ سبسایډیم ورکوي بیا انډر انوایس هم کو نور کیسه روانه کړي په هر ترتیب خو زه فکر کوم چې بیا بل طرف ته دا که ستاندار شي خو ولای دا چې د موږ زربینو باندې ختمي اما نو خو دا دی چې د موږ ګران وادوال واکان یو شای بل لګ به ورته قیمت پورته شي ممکن د ما په نظر 50% یا نهایت 80% هغه هم پاکستانی هم والو باندې تنها په پاکستانی هم والو باندې قیمت لوړ شي خو دغه تیریدون کی مالونه یې خودل یعنی له افغانستان نه چې راځي او افغانستان ته چې راځي دا ټول باید امي هغه ګوره داسې دي د افغانستان نه چې ځي د افغانستان نه چې ځي میوه خو د موږ ځي میوه موږ حقیقت ته چې زیات بوراوله هم نشو کې بور کو خرابيږي موږ دره نقص نه کړو بل را درته وایم ا دې په پر ما په لږه لږه هغه تقریبا 10 متر لوړ کو نو هغه اوس هغه ته بیا ډېر نقص دی موږ ته ډېر نقص نه دی کنه میوه زموږ چیزی هغه چې هغه یو معیار لري ته چې زیاته کې کارتونونه او خرابیږي پر ترتیب او پاتې شو انټرنیشنل ترانزیت مال چیرې شي هغه خو بیغونه په معیار برابر دی هغه خو بیغونه لاس کوله کې چې پاکستانی نه پرېږدي نور په لابه اوپن کارګو رتلا اوس نه رځي اوس کنټینر روسان چیرې چین نه ورشي هغه باید ورسېږي افغانستان بارډر باید کراس کو نو هغه خدا سي ده په کټ دا د خپل ځون د پوره او د موږ د پوره موږ خدا را مېو مشاون حالت نشي ډیر زیات مننه کوم مننه تاسو باندې هیله چې افغان سوداګرو ته ستونزې پیښ نه شي او د افغان سوداګرو د ستونزې پیښ دو په نتیجه کې بیا مستهلکین زیان من نشي او زموږ هم دا هیله ده ان شاء الله مو ساده نظریات خلکو مختلف دي او ان شاء الله زه مطمئن یم چې دومره به مشکل نه وي کوم چې وخت مو طرف درنو لیدونکو له تاسو هم مننه کوم تر بیا هم په لاس پر مخاله وسو کال اوسه